دا عاشورې میاشت ده زموږ پښتانه اردو والا او فارسی والا ټول ورته عاشوره وایي او په عربی کې ورته محرم وایي. د اسلامي کال لومبۍ میاشت ده، لکه څنګه چې انګریزي کال د جنورۍ نه شروع کېږي دقسې اسلامي کال دا د محرم نه شروع کېږي. نو دا د اسلامي کال لومبۍ میاشت ده محرم. عربی کې ورته اشهر حرم وایي. هغه میاشت چې هغه د عزت او د احترام دي او د هغې میاشتو بعضې خاص احکامات هم شته. نو په هغې کې لومبۍ میاشت محرم ده. په دې محرم کې یو ورځ ده چې هغې ته د دې میاشتې لسمه ورځ وایي، سبالنۍ ورځ. دا ډېره قیمتي ورځ ده. د دې ورځې متعلق په حدیثو کې یو څو خبرې راغلي دي. یو خدا د بخاري شریف کې راځي چې مخکې د روژې د رمضان د روژو نه مخکې د دې ورځې روژه فرض، بلکې یو حدیث کې دا راځي چې د مکې قریش او عربو به په دې ورځ روژه نیوله او غلاف د بیت الله به یې بدلاو. کیدی شي چې دې د اهل کتابونه د دې څه فضیلت اورېدلې، یا کیدی شي چې د ابراهیم علیه السلام د دین بعضې نقشې او بعضې آثار پاتې وو. ممکن ده چې د هغه نه ورته دا خبره منتقل شوې وه چې دا عاشورې ورځ بهتره ورځ ده، نو دوی به پکې د بیت الله غلاف بدلاو او روژه به یې نیول. الله پاک لومبۍ په حضور پاک هم د دې ورځې روژه فرض کړه په نبي علیه السلام او د هغه په امت. د هجرت د مخکې به رسول الله صلی الله علیه وسلم او صحابه د دې ورځې روژه نیوله، دا فرض وه، لا د رمضان روژې نه وې فرض شوې. بیا چې کله رسول الله صلی الله علیه وسلم مدینه شریفې ته هجرت وکړ، نو په مدینه کې یهودیان اوسېدل، نو یهودیانو به دا روژه نیوله. نو رسول الله مبارک تپوس وکړ چې تاسو د عاشورې دا روژه ولې نیسئ؟ نو هغې وی په دې ورځ باندې الله پاک موسی علیه السلام له په فرعون برې ورکړې. چې کله موسی علیه السلام ده او فرعونیان ورپسې شو او په بحر قلزم ورلل، نو الله پاک موسی علیه السلام قرآن شریف کې الله فرمایي انا لمدرکون، الله د کافر خو راپسې دی فرعون او د هغه ملګري، مونږ خو را لاندې کړو، لاندې کېدو والا یو. الله وی کله اس فکر مه کوئ، هغې تاسو نشي را لاندې کولی، زما طاقت تاسو سره نه. قوم موسی علیه السلام ته ووی ته خو پروا نه لاره لاړه، چې کومه اصله لار د هغه دې پرېښوده او په غلطه لار رالې، دا خو ته په اوبو رالې. وی بس ما ته هدایات هم دغسې دي. په اوبو ورغې، الله څوکم بحر قلزم ډېر غټ دریاب دی، ما لیدلی، زه ورته تللی، لوی دریاب د سمندر دریاب یو حصه ده. الله ورته وی په دې کونټۍ دې دا دریاب ووهه. موسی علیه السلام په کونټۍ دریاب و او په هغې کې لارې جوړې شوې او د موسی علیه السلام هر یو قوم په جدا جدا لار پورې وته. چې دې سیند پورې وتل او بس په پورې وتو شو، نو دې کې فرعون راغی، پې ور ګډ شو. قوم ته وایي وبلیده زما زور، دا دریاب زما د زوره ما وشلو، هغه خو به ځان ته خدای وي، انا ربکم الاعلی، ستاسو لوی خدای. نو دا ما ته وشلېده، یو پروټوکول هم ورته وایو میلاو شو. نو موسی او د هغه قوم پې ورننل. بلکې بخاري کې راځي چې اسې نه ته د حیواناتو لم خدای یو شعور ورکړي. نو جبریل علیه السلام په یو طریقه اس ور داخل کړ، نو فرعون سره د ټولو قومونو ونه په دریاب. هلته د موسی علیه السلام سره د قوم ووته او دی را د دریاب په منځ کې چې موسی علیه السلام ته الله فرمایل وی دا کونټۍ دې واپس دې دریاب نه یوسه. نو چې دریاب نه کونټۍ یوسه، نو دریاب یو بل سره وجنګېد، هغه سمندر دریاب. نو موسی علیه السلام سره د ټول قوم خدای، دا فرعون سره د ټول قوم خدای پاک غرق او تباه کړ، او موسی علیه السلام سره د بني اسرائیلو د قوم خدای محفوظ کړ. نو دا د عاشورې ورځ ده، یهودیان حضور پاک ته دا خبره کوي. نو نبی علیه السلام مبارک نو موږ په دې وجه دا روژه نیسو، د شکریې د وجې نه چې زموږ پیغمبر موسی علیه السلام له خدای پاک نجات ورکړ، خدای برې ورکړ، سره زموږ د مشرانو، زموږ د قوم او زموږ دشمن چې فرعون دی او د هغه ملګري دي، هغې خدای پاک غرق او تباه کړ. نو موږ د شکریې د وجې نه روژه نیسو. نو دا خبره خو د یهودیانو، خو رسول الله مبارک د دې خبرې رد ونه کړ.
او بیا یو ټکی او فرمای وی نحنو احق بموسی منکم وی مونږه ستاسو نه زیات د موسی علی السلام تابعداري خو خدمو حقدار تاسو په غلطه د موسی تابع او موږ په سچه د موسی تابع د موسی په دین کې شرک نشته او تاسو خو عزیر علیه السلام د خدای وای او د خدای زوی وته وای او سجدي وته کوي تاسو مشرکین یې نو موږ د موسی علیه السلام رښتونه تابعدار یو نو چې تاسو نشه نو موږ به ونیسو نو امر بسیابه نو علما لیکي ادا وما مخکې به در هجرت نه مخکې نیولا نو صحابه ته حکم وکړو یوم اقر وجو اقص جاری وساته روز افضل ده او دا خبره معلومه شو چې دا دونه برکتی روز د بخاری شریف حدیث دی چې موسی علیه السلام سره د خپل قوم نه خدای بچ کو او دشمن خدای تباہ کو نو د مسلمان د پاره دا د خوشاله خبره چې مسلمان سره د ټول قوم نه بچ شي او د مسلمان د پاره دویمه خوشالي دا ده چې دا هغه دشمن دا هغه پړوان دی خدای غرق او تباہ دا روزه همیشه رسول الله مبارک نیول بیا په دویمه هجره کې رمضان فرض شو چې رمضان فرض شو نو حضور پاک بیا امت اعلان وکړ وی اوس رمضان روزه فرض شوه نو د عاشورې روزه دغه فرضیت منسوخ شو که څوک نشه ډیره خدای ثواب دی پکې او که نه نشه نو څه ګناه پکې نشته مخکې فرض او سنت شوه مرتبه اعلان شو نو صحابه به بیا د روزه نیول تر مرګونو پورې او حضور پاک تر وفات پورې د روزه نیول او د وفات ته مخکې بیا فرمایل لا ان بقيت الى قابل فآینده کال ته پاتې شم لا اسومن التاسع نو زه به سره نه هم روزه نیسم د دې وجه علماء لیکي چې आवाज په لسم ورځ د څوک روزه نه نیسي يهوديان په دې ورځ روزه نیسي ماغي سره تشبیه نو نه هم دې وسره مرګري کنه هم ني نو یو لسمه دې وسره مرګري او بعض عالمانو چې کوم د يهوديان دي لکه د په وطن کې نشته نو که یواد لسمه هم نسي نو تشبیه پکې ناراضي نو خیر دې جایز که څوک وته مکروه وي تحریم نه وي تنزیهي وته نو که څوک سبا لسمه ورځ د خلاصه به دته وي اره طالبانو خبره ده نه که څوک سبا لسمه ورځ در دې میاشتې یوازې مروجه نسي نو خیر خو غوره دادا کنن چا نیولی او سبا مروجه کی وړه راخدا او کنن چا نیولی نو سبا د خالی او د اتوار دور ورځې دی بیا ودس بهتره ده صدقه بهتره کنن چا نیولی نو پیغمبر مبارک ارمان کړی دی قائنده کال پاتې شم نه هم ابام ور سره نسمم لسمم نه هم واغی آینده کال پاتې نشو نو کنن چا نیولی نو سبا دی مونږ خبر خلاص شو او کنن چا نیولی نو سبا دی ونسی وسره دی یو لسمه د اتوار مونږ د دې روزي فضیلت څه دی نو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای چې چا د عاشورې روزونه ولا وې دا الله نه پورا امید لرم چې پیغمبر د خدای نه امید لري خو دې کې شک بیانې دا الله نه پورا امید لرم چې دله به خدای د یو کال ګناهونه معاف دی یو کال نو د مارونو زنانو تم دا خبر اورول رسوي ځکه زنانه په نیکو کې د سړو نه تکړی چې کنه نیولې سبا دی وسره ونیسي کنه نینی ولی نو سبا او بل ورځ دو دی ونیسي که طاقت یې نه خیر د سبا د خالی نه ولی شي دا خو د دې ورځې یو فضیلت او برکت شي د دې ورځې یو دویم فضیلت دی ایو حدیث تر تمام وي د رسول الله صلی الله علیه وسلم وان کان فیک کلام په دې حدیث بعض علماء څخه خبرې کړې دي او بعض علماء دې حدیث ته ضعیف هم بلکې اکثر علما وته وي خو خیر خبره د فضیلت تا او زمو علما لیکي چې فضایل کې ضعیف حدیث هم دا غي باندې عمل مناسب دي چې بندو حدیث الفاظ سری حضور پاک فرمای من وسع على عياله في نفقته يوم عاشوراء وسع الله عليه سائر سنته او كما قال وی چې څوک د عاشورې پر خپل بال بچ باندې اهل عیان د پکور کې چې کم خلک او دی ول عموما ډوډر اغیبا دې فراخ روزي خوړه نو وسع الله عليه سائر سنته نو راتون کې مون کال بدل خدای پاک فراخ روزي ور اوس ګوره لکه په حدیث پوي کې فراخ روزي وته فراخ روزي څه ته وای لکه نور کله دې پکور کې یو روټه پخوله چې بچو گزاره کوي نن دوه پخېګا نور کله سلور پخولې چې بچي گزاره کوي نن پنځه پخېګا نور کله د صرف ډوډۍ ولا پخول او ترکاری ستن وسره خیر د فراخه کله ګروزي روجي موجي مور سره پخې نور کله به خالی روجي پخول نن لکه فراخي په خوخه پکې واچي دې ته فراخي و دا نه چې ډېر قیمتي ډوډۍ په خوري حدیث کې دا نشته چې قیمتي ډوډۍ په خوري حدیث کې دا نشته چې ډېر پیسې ولګا نه فراخه پختو لفظ د تاسو په خپ ويږي یعنی تاسو روټه بچوله ورکا چې غي دو نه وای چې بابا ډوډۍ کا مشونو را بابا روجي خو خلاص شوه نور را
بیبي دا غوښه خلاصه شوه نوره را چې هغې پریمانه وخوري پښتو کې ورته پریمانه بس ټیک شو خبره که یو سړی وي یاره زه فراخي دې ته وایم چې نور کله به مې ډوډۍ ورکوله نن ورسره میوه هم ورکړو نور کله به مې غوښه په 1 کیلو خوړله یا په هفته کې به په یو ځل خوړله او دې ځل په یو 2 کیلو غوښه او دې ځل به 2-3 سیزونه پاخه کم او په بچو به وخورم لا ښه خبره اوس خو خلکو ته اسانه ده اوس خو پرجونه درکاره ماشاءالله ډک پراته دي اوس خلک چې د قربانۍ غوښې راوړي نو فرج ته سنبال کې ویښېږي نو په شریعت کې منع نه دي صحابه به هم غوښې وچولې خو هغوی به ورسره بل چل کاو هغوی به د قربانۍ غوښې 3 سې کړې نو یوه کیسه به هغه خپلو خپلوانو له او غریبانانو له بله به په میلمنو خوړه یا یو حصه فقیرانو له یو خپل خپلوانو له او بله حصه به په خپله خوړه نو هغه به زر نه خلاصېده ګډان به ګڼ به یې لالو مالدار به وخان به یې لالو نو اوچه به یې نو سنبال به کړه بیا به وروسته خوړه نو که هغه خپله یوه حصه ته سنبالی سنبالولی شي خو تاسو مونږ خو هغه خپله نه د فقیرانو حصه هم سنبالو د مسکینانو حصه هم سنبالو او پرجونه لاندې باندې ډکي په پرج کې د ټماټرو ځای بیانې او چې تپوس دی کې دا مې عاشورې له ساتلې ده هلکه په شریعت کې دا نشته چې د قربانۍ غوښه ته عاشورې له ساتي د عاشورې نیت پکې مه کوه هسې که ساتې ساته نو خیر فرج به الحمدلله ستاسو لبریزي لبریز نو په بچو یې وخورئ غوښه پې وخورئ ښکلې روزي بچو له ورکې او دا ورکوي خلک دا روجه څوک نه نیسي خو دا کار کوي ځکه ما نه اکثر خلک دا تپوس کوي یاره دا تپوس کم خلک کوي یو 2 کسانو دا ټلیفون وکړه یا 3 وایي هغه روجه به کله نیسو لیکن د شلو نه زیاتو خلکو د دې میاشت په شروع کېدو دا تپوسونه شروع کړي دي چې مولوي صاحب هغه چې پراخه روزي ورکوي هغه کمه رواز ده بچو له چې پراخه ډوډۍ ورکوي هغه کمه ده معدې کې یو کال پراخي ده نو ځکه د دې تپوسونه کوي او د دې تپوس نه کوي چې روژه کله ده ځکه هغې کې یو کال ګناه معاف کېږي نو ګناه ته خیال نشته چې معاف شي خو د کال پراخي ده نو دې مار تپوس کوي اب چېرته چې د رجب د زبرګې په میاشت راشي یا د شعبان راشي هم دا خلک وایي هغه پراخه روزي چې د هغه په 13 ورځ والا کې ده مونږ د خدای بنده دی کې نه ده په عاشوره کې ده نو دا بس لازم ملزوم هم ګورې نه ګڼه چې خامخا داسې ده خامخا نشته پکې یو بهتر کار دی که دې وکړه ښه که دې ونه کړه نو هېڅ هم نشته لازم دی عاشورې دا به نه وایي چې عاشوره دې ته وایي چې بچو له به خامخا ورکوې مستحبو کې دا شی نشته چې خامخا به خو خبره ده په بچو فراخه روزي وخورئ نو آینده یو کال به له خدای روزي فراخه کړي او روژه ونیسئ د یو کال د روژو ثواب به له خدای پاک درکړي انشاءالله العزیز زما وروڼو اوس په دې ورځ باندې بعضې خلک د عاشورې په ورځ ځي مقبرې ته دا پکې نشته په شریعت مقبرې ته هر وخت تللی شي هغې کې دا تخصیص نه شي چې د عاشورې په ځای دی کې ثواب ډېر یا د عاشورې په ورځ مړو ته فایده ډېره ده نه دا پکې نشته ټولې ورځې یو برابر په نورو ورځو هم تللی شي په دې هم تللی شي په بل ور دې ورځې تخصیص به نه کوي چې په دې ورځ به او په دې ورځ خلک لاړ شي پخوا خو دا رواج شکر دی ختم شو عالمانو دا خلک پوه کړل نو د خلکو ذهنونه کولاو شو پخوا به په دې ورځ باندې خلک مقبرې ته تلل نو په قبرونو به یې اوبه به یې ځان سره وړي په منګو کې او په کوزو کې پخوا دا په دغه کولرې مولرې نه وې نو په دې قبرونو د پاسه به یې اوبه اچولې مونږ به وایي ما اچوې وایي نه که نه حسن حسین دواړه یاد یا لکه حسن مسلسله یاد وی حسن حسین تګي وفات شوی دي نو دا وباچو نو هغه الته تګي وفات دي په کربلا کې او وبدل ته د بشیر جان په قبره چه بشیر جان خو تګي نه دی مړ او کته په بشیر جان په قبر وګواچه نو خدای شکر د خله مبارکه تورس دلته په مړیا کې نو هغه خو هغه وبر دراکاږي هغه خوري خبر اخلاص ده نو ستا مړی ته نه رسی نو التبا غویتا او حسن حسین ندي په دې ورځ حضرت حسین رضی الله عنه شهید شوی ها دویم بس قانونو مسور به او دا دارونه به او په قبر به واچ دا نشته په شریعت کې کته خامخ حضرت حسین رضی الله عنه ته ثواب رسول وار نو اسی او مسلمان لته لو باور جوس په اوس کا او دا لغله یو 2 کیلو والا چې کورې پاخه مسور والا یو 2 کیلو والا چې کور پاخه وها والا چې کور پاخه او دا نیتو کې خدای را دې ثواب د رسول الله مبارک غنیاز بین او مبارک نوسی حضرت حسین نور رسول خدای یو فائدہ نو چې په خوره واقع څه فائدہ مارغانو ته مچول شي په یو ځای کې مارغانی ورواچه خبر
او مارغانو له خدای روزي ډېره ورکوي مسلمان غریب فقیر لا ورکا هم د دې ورځې تخصیص به نه کوي چې خاص په دې ورځ هغې ته ثواب رسي او په بله ورځ نه رسي هر ورځ که ته خیرات وکړې او ثواب د رسول الله مبارک دی مبارک نو سي ته وروبخې نو فایده ده نو دا په قبرونو دا شی اوس خو خلکو ختم کړو خو پخوا به صاحب دا شورې پر ورځ د دنیا به روانه وه دې قبرونو دلالت یې او یو بل رواج او شکر دی ختم کړو هغې ته به یې شګلولې بګلولې شګلولې بګلولې به یې ویلې ماشومان هلکان او جینکۍ به نو پشکري کې به رحیل کېښاو رحیل به کېښاو رحیل به کولو نو چې رحیل کولو کې نو څلور پرې جوړې شي نو دا به پشکور کې پشکري کې کېښود او په سر به کېښود او په کورونو کې به ګرځېدې شګلولې بګلولې ته نور څه ټکي و ما نه هېر دي نو خلکو به هغې له څه شی ورکاو چا به غنم ورکول وایي دا د حسن حسین برخه ده نو پشکري کې به یې یو ځای کې به هغه څلور کوره جوړ شي چې راهیل کولو کې یو ځای به جوارو بل ځای به غنم خلکو ورکول بل ځای به ګوڼه ورکوله داسې نور هغه وخت کې چې کوم څیزونه دا ټول ماشومان به د سار نه شروع شو تر غرمې پورې او تر مازدیګره پورې په دې کورونو به ګرځېدل شګلولې بګلولې نو خلکو به هغې له څه شی ورکاو نو یې دا د حسن حسین برخه ده خدای ته وګورئ د حسن حسین برخه دونه معمولي شی نه دی د پیغمبر مبارک مسیح چې خیرات کې مضبوط خیرات وکړه یو ګډه لال کوي ثواب مې هغې ته وبخ یو غوی لال کو ثواب مې ورته وبخ نو سوال به کوي خلک په کوڅو کې به ګرځي دا په شریعت کې نشته او خیرات د خاص ورځ سره هم تعلق نه لري هر وخت کولی شي دریم یو رواج موږ ماشومان هغه دریم رواج دې مشرانو ته بیان دي دا شورې په شپه به خلکو ډنډې په هوا کې ویشتې یاد لرله لکه ډنډې به یې جوړې کړې د ټوکړې نه او هغه به د خاورو په تیلو کې لمدې کړې او اور به یې ورته ورته کړ او به یې ویشتې به ټوله شپه به دا ډنډې ویشتې وی دا شورې شپه ده دا به په دې موږ ماشومان په دې ډاګونو کې پخوا خو ډاګونه ډېر وو اوس خو ټول ډاګونه ختم شو خلکو ونیول نو پخوا به په دې ډاګونو کې دا شی ویشته دا ډنډې لوی جشن به و د شپې ټوله شپه به دا ماشومان بارو دا سړي به بارو او دا ډنډې به یې بره ویشتې شکر دی هغه رسم هم ختم شي او یو بله مو ما ته یاد دي ځکه یې درته وایم کوټې ته به خلک وختل نو دواړه لاسونه به یې د کوټې چت نه راوبرل او حسنه درزه داسې څه ټکي به یې ویې نو ای حسنه درزه او کوټې له ما یې دا جوړ په یزید د دې دی نه حمله کوي دا رواجونو پخوا علم کم و زمانونو شکر دی اوس علم زیات شو په هر کور کې خدای عالم پیدا په هره محله کې خدای یو دوه عالمان پیدا کړل او پخوا په جوماتونو کې زاړه امامان به غریبانان صرف قرآن به زده کړی داسې علم نو لکه دا اوس دی کم علم ښکلې ښکلې درانه علما موجود وو خو کم و هغه اوس شکر الحمدلله علم زیات شو نو خلک پوه شو او په عقل هم خلک پوه شو نو دا رواجونه ختم شو نو اوس د عاشورې څو خبرې شروع چې تاسو یې کوئ یو روژه او په روژه مې پوه کړئ دویم په دغه ورځ باندې خیرات په دغه ورځ باندې خپلو بچو باندې فراخه روزي خوړل دا مستحب عمل دی دا به په عاشوره کې کوئ که خیر انشاءالله العظیم دا دې میاشت کې یو ډېر عظیم ظلم شوی دی د رسول الله صلی الله علیه وسلم نسی سره چې د هغه نوم حضرت حسین رضی الله تعالی عنه د پیغمبر علیه السلام ډېر محبوب بچی و داسې ښکلې بچی د حضور پاک او داسې نیازبین بچی چې زما په ښکلي پیغمبر ډېر ګران نبی کریم صلی الله علیه وسلم دغه حدیث هغه الفاظ درته ووایم یو بیبي راله رسول الله صلی الله علیه وسلم له او پیغمبر علیه السلام ته وایي وی صاحب یو خوب مې ولیده او ډېر خطرناک خوب مې ولید وی ستا د وجود نه مې یو غوښه را پرې کړه او زما په خپل غېږ کې ځولی کې واچوه نو حضور پاک ورته فرمایي رأیت خیرا وی تا خو اشته خوب لیدلی دی انشاءالله او بیا څه وایي تلد فاطمه انشاءالله غلاما یکون فی حجرک وی د فاطمه به بچی کیږي او ته به د دیتوب خدمت کې ستا غېږ کې به راغورځېږي
دا ښکلی خوب دی. نو فولدت فاطمة الحسين فكان في حجري كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. اقصد فاطمه بچیو شو حسین. نو زیدا غدایتوب خدمت مې کو، نو ما راواغش په خپل غیږ کې مې کېنو. تاسو دا اندازه ولګوئ چې حضرت حسین څوک شو. د پیغمبر مبارک د لور بچی، هغه بچی چې دا بیبي خوږ کینی وي ستا د غوښې ټوکړه زما غیږ کې را پرېوته. دا حسین د رسول الله مبارک د غوښې ټوکړه شوه. حدیث رسول الله مبارک. نو یو ځل دخلت یوما، دا ټکی واورئ، على رسول الله صلی الله علیه وسلم، و یو ځل په حضور پاک وردن نشم، فوضعته فی حجره، نو ما هغه ماشوم راواغېسته د رسول الله مبارک غیږ کې مې کېنه، دا حسین. ثم كانت مني التفاتة، وی داسې اخوا مې وکتل، وی چې بیا مې حضور پاک ته وکتل، فاذا عینا رسول الله صلی الله علیه وسلم تحریقان الدموع، وی چې مې پیغمبر مبارک ته وکتل، حسین په غیږ کې ناست او د سترګو نه اوښکې بهېدل. زارو قطار رو رحاتا د سترګو نه اوښکې روانې دي د حضور پاک مبارک. قالت دا بیبي وی فقلت یا نبی الله بأبي انت و امي ما لك، مور او پلار مې درنه قربان سو شو، څه چلو شو؟ ما خو دله نوسې راوس حسین او غیږ کې مې درته کېنو، دا خو د خوشحالۍ خبره ده، ستا خوښ نوسې دې غیږ کې مې کېنو، نو څو شو چې دا ته جاړه د اوښکو نه دي یو شان اوبه را روانې دي. الله اکبر الله اکبر. وی حضور پاک کو فرمایل چې اتانی جبریل علیه السلام فاخبرني ان امتی ستقتل ابني هذا، وستا امت بستا دا بچي وجني، ستا امت بستا دا بچي وجني. فقلت هذا، دا بچي، دا زما خوښ بچي، دا زما نیازبین بچي، دا زما ګران بچي. هذا استفهام دیکھیں دا پیدی دی، دا نیازبین، دا گران، دا محبوب، دا خشته بچی چې ما غیږ کې دی به زما امت وجني. بنا واتانی بتربه من تربته حمراء، وی تا ته خیب جبریل لاړ او سره خوره راوړه، دا هغه خوره ده چې کوم ځای به ستا دا بچی وجلي کې امت به وجي. هغه سیو شوه د ما، هغه سیو شوله په دغه ورځ د عاشورې پر ورځ د رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه نیازبین بچی چې په غیږ کې به کېنه. حضور پاک یو ځل دغسې په منبر باندې ناست، دغسې په منبر حضور پاک ناست، او دا بیبي څوک وه چې دا خوب یې لیدلی دی؟ دا هم درته ویم د دې نوم فضل بنت حارث. حارث د رسول الله مبارک ترو، د رسول الله مبارک دا ام الفضل تیر وته، ام الفضل بنت الحارث د حضرت عباس بیبي وه، د حضرت عباس رضی الله تعالی، د حضرت میمونه خور د حضور پاک خینې وه. دا د پیغمبر بچی، کوم بچی د رسول الله صلی الله علیه وسلم، دا بچی چې دا نیازبین چې رسول الله مبارک یو ځل په منبر ناست تقریر کوي، او دې کې دا حسن او حسین دواړه را روان دي او تیندکونه خوري، کله ودرېږي او کله پریوځي. د هغې هم د خپل بابا سره ډېره زیاته مینه وه. نو چې کوم ماشوم په منډه را روان او نیکه سره مینه، نو درس خوري، درس خوري چې زر او رسم زر خو نه چې راتلی، جومات کې را روان دي او درزونه خوري، یو درز بل درز بل درز. الله اکبر. د دواړو جهان مبارک سردار تقریر پرېښود او د منبر نه کوشو او دواړه یې راوچت کړل، یو یې په دې رون کېنو بل یې په دې رون کېنو، او فرمایي وی صدق الله، زما رب رښتیا ویلي دي، انما اموالکم و اولادکم فتنه، ستاسو مالونه او ستاسو بچي غټه ازمایش دی. وی دا دواړه بچي مې ولیدل چې درزونه یې غوښتل مال راتل، وی ټینګ نشم نو ورپاسېدم، راوچت نه کړ او په غېږ کې مې کېنه. تقریر یې ورته پرېښود، دا یو ازمایش شو چې ما خطبه پرېښود او دا مې کېنو. څومره ګران، څومره د پیغمبر خوښ او څومره د رسول الله صلی الله علیه وسلم مینا. او یو حدیث ته تبل ویم چې تاسو ور باندې لګ تاسو ته پته ولګي. اوه عقبه ابن حارث وی حضرت عقبه وصلى ابو بكر العصر، حضرت ابو بكر الصديق طبعا دیگر منذ، ثم خرج يمشي ومعه علي، ما دیگر منذ کو بار روت علي رضي الله عنه وسلم، فرأى الحسن يلعب مع الصبيان. دا بل مشرور حضرت حسن د ماشومان سره لوبې کول، لوبې ماشوم کنه. فحمله على عاتقه، حضرت ابو بکر روچت کو پوګیا کېنه
او سوي بأبي زما د پلار پر رب قسمي شبيه بالنبي صلى الله عليه وسلم ليس بشبيه بعلي قسم په خدای چې دا د پیغمبر سره په شکل کې یو شان دی د علي په شان نه دی علي خندل او بل حدیث کې سره دی وی حسن نیمه بره سکه د پیغمبر سره یو شانو مشابه او حسین لاندې د پیغمبر سره یو شانو د حضرت پیغمبر مبارک سترګې او پوز او خلو شونډه او د حسن یو شان دی او د رسول الله مبارک کونډه او په او چالو ګرځیدل او د حضرت حسین یو شان یعنی د پیغمبر مبارک وجود او دا وجود حسن الله په حسن او په حسین تقسیم کړي حضرت ابن عباس رضی الله عنه وی اسه دي دوړو وسو فضیلت درته وي کی تاسو ته پته ولګي چې مسونه ظلم کړي څومره زیاتې کړي دي کان رسول الله صلی الله علیه وسلم حامل الحسن بن علي على عاتقه تان وسې په وګړه تکې نو هغه مبارک اوګه چې هغه قیمت نشتا هغه برکت اوګه چې هغه قیمت نشتا او د خپل وسې حسن په اوګه باندې کې نو لیدل نو یو سړی په لار روانو نو د ماشوم ته وای وی نعم المرکب یا غلام الک نعم المرکب رکبتا نعم المرکب رکبتا یا غلام بچي په ډیر عجیب سورلې سورلې رسول الله لکه مرکب سورلی دې ډیر اعلی ډیر قیمت ډیر مزیدار رسول الله مبارک سو فرمایل او هو قال النبي صلى الله عليه وسلم ونعم الراكب هو سورلی ډیر مزیدار د سورلی زم او شاه سوار ډیر مزیدار حضرت حسن دا بچی چا پرې نه دته یو ظالما یو خذ او لمس او زهر او ته په ډوډۍ کې واچول او شهید شو او دا د علی رضی الله عنه قول په ترمذی کې دی چې د نیمه نفره زما بچی حسن د رسول الله په شان دی د نیمه لاندې زما بچی حسین د رسول الله صلی الله علیه وسلم په شان دی په ترمذی کې راځي حضرت انس وایي سئل رسول الله صلی الله علیه وسلم ایو اهل بیتک احب الیک د کور په خاوندانو کې د سوق وخت قال الحسن والحسين حسن وحسين مخ خدای رسول مینه نو چې د دوارو جهانو سردار به فاطمه کړه لاړ نو وی ادعو لی ابنیا مال بچی راوړه شاب خپل ځامنې نو کنه ادعو لی ابنیا زما بچی راوړه نو غیبه ولا راوستل نو فیشمهما ويزمهما الیه نو ځان تبرا په وسکل دي سینې پوره جوخ بکل او بویول به لکه سړی چې ګل بویي هما ریحانتای من الدنیا دا زما په دنیا کې خوشبوئی ده کشمالو به کشمالو چې څنګه بنده بویم با ځان ته یو ځکل دي سینې پورې جوخ دا مینه ده دا محبت ده او دواړه به بوئی کړل بوئی لیکن زمارو د رسول الله مبارک امت دا پرې نه سو دیم شهیدان حضرت سلمہ سوئی رضی اللہ تعالی عنہ قال دخلت على ام سلمہ ام سلمہ ام المؤمنین دا باغی ور داخله شما وهي تبكي جاری ام سلمہ جاری ما ورته فقلت ما يبكيك سشي دي جاری ولی جاری قالت ام سلمہ ته مسلمانانو مو ام المؤمنین فرمائی رأيت رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم تعني في المنام حضور پاک میں خوب کیوں لیدو حضور پاک میں خوب کی ولیدا وعلى رأسه ولحيته التراب فسرو گره د خور ډکاو د دوړو جهانو سردار میں په خوب کی ولیدا وعلى رأسه ولحيته التراب گره مبارکم د خور ډکدا او سر مبارکم د خور ډک دی نو ما وتوی مالک یا رسول الله دا الله رسول سچل شوی دی پریشان په سر او په گره دی دوړي الوتی دی خور الوتی دی وی فرمایل قال شهدت قتل الحسين آنفا اسرا لم حسین شهید شد هغه میدان نراله د خپل بچی شهادت میں په خپل سترګو ولیدا چې زما امت زما بچی مړ دو څومره ظلم وشو هغه ماشوم بچی سره چې رسول الله مبارک په پسینې پوری دی او رسول الله مبارک په بویا او رسول الله مبارک په دې رونی خوت او رسول الله صلی الله علیه وسلم سے فرمائی حضرت اسامہ ابن زید وی ترکت النبی صلی اللہ علیہ وسلم ذات لیلۃ فی بعض الحاجت وساجت نو د شپې حضور پاک لور
فخرج النبي صلى الله عليه وسلم وهو مشتمل على شيء وی حضور پاک وته صادر په سخور کړو غیږ کې څه شو خو پټ صادر ولا ادري ما هو بما تپته نه وجدا سدي فلما فرغت من حاجتي جما خپل ضرورت پوره کو ما هذا الذي انت مشتمل عليه دا الله رسول صادر کې څه پټ کړی صادر دې پچا خور کړی دی فکشفه صادر لری کا فاذا الحسن والحسين على ورکه نو دا دواړه ماشومان په غیږ کې کېنول حسن او حسین په نیمه شپه کې صادر په خور کړو او بیا څه فرمایي رسول الله مبارک وی هاذا ابنا و ابنتا ابنتي دا مې بچی دي او د لور بچی مې دي اللهم اني احبهما یا الله زما د دواړه ډېر خوښ دي واحبهما تو سره مينو کې واحب ما يحبهما او جدي سره څوک مينه کوي خدای تاوي سره مينه لیکن مينه وسره شو که ظلم ورسره شو ظلم هغه بچی چې رسول الله مبارک فرمایي الحسن والحسين سيدا شباب اهل الجنه د جنت د ځوانانو سرداران دي او رسول الله مبارک فرمایي د ترمذی حدیث دی قال لعلي وفاطمه والحسن والحسين علي او فاطمه او حسن او حسين انا حرب لمن حاربهم وسلم لمن سالمهم چې دې سره چا جوړي د دې سره څوک مینه کوي زما او سره جوړه ده او چې دې سره څوک جنگ کوي هغه سره به زه جنگ کوم څومره ظلم دوی سره لیکن د کوفیانو ظالمانو شهید کړ د کوفیانو ظالمانو شهید کړ یو ځل رسول الله مبارک د حضرت فاطمه د کور مخه ته حضرت ابو هريره وای نو التوي اسملک اگر وان کارشتا ما شوم دې کړه را شوم ران ته خوش تبه نه یعنی حسن نو د لک سات پس را منډ کړی نو رسول الله مبارک ته ورتر غاړه وته یا الله زما د سره مینه د خدایا چې څوک د سره مینه کوي نو تم ور سره مینه کوه حضرت بر ابن عازب وی چې رسول الله مبارک وکړو او دعا وکړه اللهم اني احبه فاحبه خدای د سره زما مینه ده تو ور سره مینه وکي او عائشه بی فرمای وی خرج النبي صلى الله عليه وسلم غداتا يوسار وعليه مرط يو من شعر اسود شړیو دا وختو شړی چې په خوا به خلکو جمع کې جوړه هغه راغی حسن ابن علي داخل کې بیا حسین راغی شړی کې داخل کړ بیا فاطمه رااله هغه شړی کې داخل کړه بیا علي راغی شړی په هغه خور کړه او بیا سوی انما يريد الله ليذهب عنكم الرجس اهل البيت ويطهركم تطهيرا یو دعا ده خدای مو پاک کا الله تاسو پاک کړي دا دعا رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وکړه لیکن زمارونو دغه چې دی دا بچی د رسول الله صلی الله علیه وسلم یو بل حدیث کې راځي حضرت حذیفه وی حضور پاک لورلم کنه وی ساجت مې پورا وی بیا صادره چولې په چا باندې وی مې چې دا سدي وی حسن او حسین دي نو دی وخت کې تاول را استدي وی ما ته وی حضور پاک چې یو فرشتہ رااله او پړوبې د زمکه تراله دینه مخکې زمکه ته نه وراله ملك لم ينزل الارض قط قبل هذه الليله استاذن ربه د خدای نه اجازه ته غوښتل زمکه ته زمال اجازه راکا او زم چې پر رسول الله مبارک سلام واچو یو خوش خبری ورته افرشتہ له په سلام واچو خوش خبری د سره کړه چې فاطمه به د جنتیانو د خزو سرداري او حسن او حسین به د جنتیانو د ځوانانو سردار زمارونو دا هم ورکنه دام شوی دي لیکن ظلم سو شو ظلم دو شو چې دا حضرت انس سوی دا د کوفه خلکو غوښتل راځه د یزید په مقابله کې هم دغه د کوفه خلکو شهید کړ بهستی کسانو په بهستی کسانو کې دعا یا کسان شهیدان دعا یا کسان چې هغه کې اهل بیت رسول الله مبارک تقریبا 23 او باقی نور صحابه کرام نو سره ته پرې یا خدای د چانه د پیغمبر د غنیاز بن وسیل د کوفه گورنر عبید الله بن زیاد د غسر یو نو هغه ته لکه سین کې څوک چاته یو تحفه ډاله پیش کړي نو عبید الله بن زیاد ته د رسول الله مبارک د نوسی سر په کاسه کې پیش کړي حضرت انس وایي قال اتى عبيد الله بن زياد برأسه اتي عبيد الله بن زياد برأس الحسين وجعل في تست فجعل ينكت وقال في حسنه شيء قال انس وقلت والله انه كان اشبههم برسول الله صلى الله عليه وسلم وفي روايه
فقلت اما انه كان من اشبههم برسول الله. حسن صحیح روایت ته. عبید الله ابن زیاد ته پکاسه کې د حضرت حسین سر پیش کړ. نو چې پیش یې کړ نو سره یو ډکیو یو چوکا وا هغه چوکې د حضرت حسین د پوزه داسې و. وی خلک وی داسې ښکلې دام د جنت تمه کوي دام ځان ته مسلمان وای دی بم د قیامت پر ورځ د مبارک پیغمبر مخې ته ودرېږي چې د حضور پاک نه سی وای نیاز بین چوکا و سره د پیغمبر د حضرت حسین د پوزه په وای وی تا خلک وی د ښکلې حضرت انس وی مال غسر الله ما لری کا چوکا ظالما زما د قسم د الله په ذاتی چې ما رسول الله مبارک لګل چې دا پوزه خپل کړل دا ظلم شدد پیغمبر مبارک د نوسی سره حضرت حسین او ممراو غوښته او می شهید کړ او وتوی د یزید بادشاہي به منه نه د یزید بادشاہي نه حق ناجایز ولی تاسو رې سره غوښتم مرګ لري او په بے دردۍ شهید کړ. زه افسوس کوم زمانو حضرت عثمان د خلکو شهید نه کړ. چا شهید کړ؟ ځان د مسلمانانو. حضرت عمر شهید نه کړ. حضرت علي شهید نه کړ. حضرت حسن شهید نه کړ. زم دا څومره علما دي خلکو شهیدان لګیا دي خطر د دنیا غټ علما شهیدان کړ. نو صاحب کې دا ما اساس لګی را دي چې دا دومره غټ علما دي لا چې الله څنګه ور دي سپینګرو علما لره چې الله څنګه ور دي دا په یو دي کم را غورځي یا به حضرت حسین له لاس څنګه ور د پیغمبر نیازبین بچی له لاس څنګه ورته اکم لاسو چې په غشي په د غزار کو په د ګورګړو یې وشته اسکم لاسو چې د رسول الله مبارک د نیازبین بچی نه سر پرې کاو اکم بدبخت چې بیا گورنر له په توفه کې پیش کړي سر اکم بدبخت چې تاسو کې چې گورنر ته پیش کړي هغه گورنر کم بدبخت چې پچو کوله پوزم او الله غسر سوکل مشکات کې راځي او عقبا د خدای مسلمانان مسلط ګټولي مردار کړل او دغه سرونه د دمشق جامع مسجد نه بار پراتو او ځکه چې ورلما نو خلکو به قد جاء راغله مې دا څه دی وی چې سر مچت یو مارو حیما اراغه او د دې عبید الله ابن زیاد د گورنر چاته چې د پیغمبر د نوسی په کاسه کې سر پېښ شو د پسمیمو کې باغ مار نه و غیب بشو بیا به دی وتلا بیا به مار راغی په دې سرونو د سرونو شیندلې پراتور دي ظالمان بیا به مار راغی په دې سرونو بغردید او نور سرونه به پرې خو دلو د دې گورنر عبید الله ابن زیاد په مکه بننه و او غیب بشو بیا بر هغه سزا ول خدای په دنیا کې ول خدای وتو خلق خلق ته چې په داس پیمه د حضرت حسین پوز له غزار ورکړي نمر نه بس سر دې پرې کړی دی سر به پرې کېږي پرېشو او د پوز له غزار ورکړي دی پوزه کې سپېمه کې به مار نه نوځي او ټکونه ظالم خدای نه پرې ظالم خدای مردار دی هغه د کوفي خلکو باندې ترنه پورې حسابونه زیرا یو عذاب نه پاتې ولا خبره چې پیغمبر مسیح څوک شهید کی هغه معصوم بچي تاسو ولا خبره نو دې ورځ باندې دا لوی د کائناتو کې د ظلم نه لوی ظلم په دې ورځ باندې شي زیاتې شي ډېر ظلم شي تمارونو دا مې د دې ورځې متعلق تاسو ته حالات بیان او باج علماء لیکلي دي چې په دې کې یو لس